هذا كون لك انا دادا اكبر امين سيب په وخت را لوي اكبر امين سيب جو على ريتاير شوي دي يو دادا يو دادا دي وان دا والي له پختو ډیپارټمنټ سټوډنټ ان دي پس مو کو ناشتي نو کله دې نا د دې یو چل شوی دی دې زو طریقه مو ورخه ما یو دار یو دار اره دی راوړی اره دې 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 ګلې ګلې می خونه بوله خاکسر راوړی ترکانان په اسلامي کاله چې خپل شتا اته ګنډي ډیوټي به یو ترکان کوي نو وای چانسلر سیبو ته ولې د خپل اتاره ټی دون ناراست دی کنه یې کا په دې باندې روپۍ لګې ته څه پاره وګورې دا تیالو جی اسلامي تیالو جی ډیپارټمنټ اسلامي کالج نو په دې روپۍ لګې خو چاچا ته وایا وی کورسۍ راواله او بیا په پړوي کې دا او بره وو غره په وروګه یو دا قسم کا نو په دې باندې پیسې نه لګي خو دا ستاسو مينو د اسلامي کالج چې نشته ستاسو اسی د اسلامي کالج څخه فزول خوې کوي صرف وخت یې راوي کورسېم بکار دي تنخام بکار ده مينو نشته که ستاسو مينو وي نو وای چانسلر سیب ته چې په دفتر کې خپل د بادامو سټکی ته وګوره ته چې په کم سټکی باندې بادام ماته ته د هغې کوالټۍ ته وګوره او ته زما د کالج نوټس بورډ کوالټۍ ته وګوره یا د هغه بورډ کوالټۍ ته وګوره په خدای او په تا به شي چې ته د خپل د بادامو د سټکی کوالټۍ او د کوالټۍ کې څونه پراخ دی که څه ویمه ته چې په دفتر کې کم بادام خوري که نه بادام عقل په بادامو نه راځي او شعور دا په دغه راځي په چې د سړي نیت صفای وایي نیت صفا منزل اسان دا سټوډنټان بسم الله الرحمن الرحیم زه په اوس موږ په اسلامي کالج تکبیر حای کې ولاړ یم موږ دلته سټوډنټان یو ته دلته سبق لرې راغلي که نه سبق به موږ راغلي نو دې ته وګرځان نو داسې به وشي نو دې نسمنو ډریجرر صاحب دونه نسمن دی که د کور نه دا روپۍ راوړي سود پې کوي د وړو به سکالرشپ دوی سودونه کوي د وایس چانسلر او د ډریجرر په خوښه سود کېږي دا دواړه چې کله میلاوي نو سودونه کېږي د سا د اسلامي کالج هم خو د قصه تېره کړو دغه یې صورت یې حال دی دا مسبور دی لکه دا اوس د 50 روپو ته کوټه نه شي راوړلی دلته نه شي لګولی یکه تا زمانه یو لک وای د فرست ایئر د سټوډنټ نتا یو لک وایس چانسلر سیب ډاکټر ګل ماجد خان سیب تا یو لک وای پیسا راست ته لا وړ نشي سیټ کولای دا څه دی دا خلک چې راځي په دې سیب خان دینو چې ته یو 500 روپو ټوټه نه شي راوړل ځان ته ولاګي ام ته زه وای چانسلر یم ما ریپام زراوستو په اسلامي کالج چې ته یې مونالو نه نالکل وبنشتا د بوګن کا حل دی کورسیان سیرپ سنبالول دی په اسلامي کالج کې د اسلامي کالج سمینه نشته